السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو تا ته په دې سیټ باندې تصویر کاری په کوم کې چې په مونږ وسی خندا شوې ده ډېر د افسوس مقام دی چې نن مسلمان په خپل باندې د خپل عبادتونو هغه سپکوالی کوي د خپل عبادتونو په خپل منځونو بسې خندا کوي د دین او بل زیاته د خفګان خبره نه وي څو ورځې مخکې به تاسو هغه ویډیو کتلې وه کومه چې په فیسبوک باندې راغلې وه چې په هغې کې د مونځ سپکوالی شوی وو په مونځ پسې خندا شوې وه یقینا چې چا هم کتلې وه نو د هغه زړه ته به پې درد د هغه زړه ته به پې خفګان رسېدلی وو ځکه چې مسلمان یو هغه داسې سیز ویني نو خامخا به د هغه زړه ته پې درد د هغه زړه ته به پې خفګان راسي مونږ به د غیر مسلمانو نه څه ګیله وکړو د هغو خلاف به څه واسچت کړو زموږ پخپله دا حل دی چې مونږ پخپله په خپل دین پسې خندا کوو پخپله په خپل دین پسې مذاق جوړو مونږ خو هغه یو عبادت دی چې په دې باندې ته د الله تعالی نه څه غواړي هغه به تا ته به میلاویږي کله چې د مونځ حکم راغلی نو اصحابه دومره خوشحاله وو چې د هغو د خوشحالۍ صحت نه وو او ویل به یې چې مونږ ته د د دنیا د خزانو چابیانې میلاو شوې چې اوس مونږ په دې باندې څه د الله نه غواړو هغه به مونږ ته میلاویږي او بې شکه هغو ته به پې میلاویدل بغیر د دانو نه به او هغو ته په مونځ باندې میچنې هغه چالو کېدلې په دوه رکعته مونږ به هغو ته مړه شوي سورلي را ژوندۍ کېده او مونږ ته که اوس زر رکعته نه بله موکو په یو ځای باندې نو مونږ ته په اوس سره ډوډۍ نه میلاویږي ځکه چې زمونږ مونځونه هغه شانته نه دي که زمونږ صرف دا منظور هم د هغه شان ته جوړ شو نو یقینا چې ډېره پایده به مونږ ته وشي زمونږ د حکومت نه دا درخواست دی دا اپیل مو دی ورته چې له داسې خلکو دې نشاندهي وکړی شي ځکه چې دا به په سزای کې شوي د چا په محله کې به دا کار شوي په د چا په کلي ګاونډ کې به دا په دې دین پسې را سپکوالی شوي نو د دوی دې را معلوم کړی شي او دوی دې ګرفتار کړی شي او سخته نه سخته دې سزا دې ورکړی شي چې نور خلک داسې نه کوي نو څوک چې ما سره په دې اپیل کې شریکت کوي نو هغو دې دا ویډیو دومره شیر کړي چې ټولو خلکو ته ورسي او اعلی حکامو ته ورسي او په دې باندې اکشن واخلي ډیره ډیره مننه کوم د وخت د راکولو د الله په امان.